Dear students, Assalamu alaikum. Students, اکثر ماشومانو ته چې دی چونکې میاشت رمضان ده او په دې رمضان په میاشت کې چې دی سټوډنټس ته د سټډي په ټایم ټیبل کې ډېر غټې مسلې راځي چې هغه زه سټډي کم ټایم کې وکړم څنګه وکړم. نو نن زه ستاسو سره یو ټایم ټیبل شیر کوم، سټډي ټایم ټیبل فار د هولي منث اف رمضان. اول سټوډنټس زه به سټارټ واخلم د سحري ټایم نه. لکه فرض که تاسو کوشش کوئ چې یاره د سحري څنګه ستاسو میندې راپاسي، نو د هغې سره که فرض که تاسو هغوی ته وایئ چې یاره ما راپاسوئ، هغوی سره تاسو راپاسئ او اودس چردام وکئ، او که فرض که تاسو تلاوت کوئ او لکه ټایم چې مطلب ټایم د سره ډېر نو دغه ټایم ستاسو خوب کړی تازه په تازه یې، په دې ټایم کې هم تاسو چې دی د تلاوت سره سره چې دی تاسو خپل د سکول چې کوم بکس دي سټډي ده هغه کې تاسو یو ټایم دیزي کوم تاسو ورکولی شئ. صحیح ده؟ دا خو ستاسو د سحري نه مخکې ټایم شو. اوس د سحري نه بعد مطلب دا دی مونځ کول دي، د سهار مونځ، او د سهار مونځ چونکې په اوداسه کې نو کوشش دا وکړه سټوډنټ چې دلته کې خامخا څه وکړه تلاوت وکړه. صحیح ده؟ ضروري نه ده چې یاره ته اوس لکه ډېر تلاوت وکړي چې څومره ستا د وس ده د وس مطابق تلاوت وکړه. بیا چې فرض که ته تلاوت هم چای په جومات کې کې یا کور کې کې چې کوم فیمیل سټوډنټانې دي او په کور کې مونځ کوي، نو مطلب د مانځه نه بعد چې دی چونکې په اوداسه کې به نو تلاوت خامخا دا ټایم ورته وباسئ دلته کې. بیا د دغې تلاوت نه بعد چې دی تاسو پکې چې ستاسو د مرضی چې کوم سبجیکټ دی کم سبجیکټ تاسو هینډل کولی شئ هغه پکې تاسو دلته ول هم تاسو ټایم د تلاوت نه بعد ورکړئ. بیا چې دی سټوډنټس د سټډي نه بعد چې دی بیا به ته ستړی شوی نو اوده شه، خوب دلې درځي نو اوده شه، ټیک شو. او چې څه ټایم پر مثال ورته راباندې دا د مانځه نه بعد خبره ده، او بیا چې دی اوده کېدل دي، ټیک شو. د اوده کېدو نه بعد چې دی سټوډنټ تر هر ټایم راپاسېدی ضروري نه ده، خو که فرض که ته ځان سره الارم لګې دلته کې 2 غنټې خوب کې هر څومره کې هغه الارم ولګوه، 10 بجو ته راپاسې، 8 ته راپاسې، 9 ته راپاسې، په تاسو باندې ډیپینډ کوي. هغه راپاسې دی او د دغې بیا به چونکې د خوب نه بعد چې دی ته به ذهن به دې تازه نو دا ټایم هم بیا مه ضایع کوه د خوب نه بعد. بیا پکې تقریبا ځان له پکې څه داسې چې کوم ستاسو بکس ستاسو د مرضۍ دي هغه پکې دلته وله ټایم وباسه او خپل سټډي پکې جاري ساته. اوس مطلب دا سټډي ته کنټینیو که د څه پورې ده ظهر د نماز پورې. اوس چې کله بیا د ماسپښین مونځ وکړلو بیا په اوداسه کې سټوډنټس نو بیا ورسره دلته څه وکړه تلاوت ورسره بیا وکړه، ټیک ده. او د تلاوت نه بعد چې دی بیا دلته کې چې دی خپل کتاب چې کوم ستاسو د سکول یا د کالج بکس دي هغه ته څه وکړه دلته بیا ټایم ورکړه، او دا تقریبا د دغې مازدیګره پورې ورسوه. بیا د مازدیګر مونځ ته وکړو سټوډنټس که فرض که سټډي ته دي دلته هم بیا څه وکړه چونکې بیا به اودسه کېږي نو دا بیا تلاوت. صحیح ده که نه؟ اوس که چونکې سټیم نه د صحیح وه خپل موډ ته وګوره د مازدیګر، نو که فرض که داسې اسانه غونته کې سټډي پکې کولی شي، اسان بک پکې ته کولی شي نو هغه پکې وکړه. او ښه خبره ده که فرض که مطالعه قرآن پکې کښېني نو ټول ښه خبره ده، ثواب به دې هم کېږي هم خرما هم ثواب، ټیک شو. او که فرض که موډ دې نه ستړی نو بالکل چکر ولګوه. او د فیمیل سټوډنټ لپاره کوشش وکړئ چې د خپل میندو سره به د مازدیګر ټایم کې هیلپ وکړئ، بس که سټډي نه کوئ ټایم به باندې ښه تېرېږي، ټیک شو. دا ستاسو د مازدیګر ټایم شو. بیا افطاري ده او د افطارۍ نه بعد ټایم دی مونځ کول دي، ټیک شو. او د مونځ نه بعد مطلب دا دی هر څه چې تا سره بل دلته کې کم ټایم دی هغه هم کوشش وکړه چې دلته پکې هم څه نه څه یو ټایم نیمه ګنټه ټایم یا څه ټایم یې هغه وباسه، ټیک شو. بیا کوشش وکړه سټوډنټس چې د ماسخوتن مونځ چې دی د دې نه بعد د تراویح بالکل صحیح اهتمام وکړئ تاسو چې تراویح ستاسو وشي چې ستاسو چې کوم رزق دی هغه که میل او که فیمیل دي تراویح سره چې دی ستاسو به لکه هغه هضم هم راشي، انرژي به ته هم میلاو شي او ثواب به ته هم الله تعالی انشاءالله خامخا درکړي، خو دې دله قبول کړي. نو د تراویح نه بعد چې دی سټوډنټس بیا خاص کر د میل سټوډنټ لپاره کوشش وکړئ چې په دې دکانونو او په دې ځایونو کې مه کښېنئ، پاسئ سیده ډایرکټ راځئ خپل کور ته. صحیح ده؟ کور ته راغلی چې دلته هم
که فرض کړه تاسو په دکانونو کې ایثار شو نو ټایم به هسې ضایع کوئ سیده رالې دلته کې ډایرکټ ایسته کې کتاب ته کښېنه ټیک شو او چې کتاب ته کښېناستې هم که چای مې ورسره څښې نو بلکل ښه خبره ده ستا د موډه پورې ډیپینډ نو د ماسخوتن دغه تړونه بعد چې څومره ټایم پورې تا د خوبه پورې که خوب درلې درلی سټوډنټس کتاب بیا کړه بیا په خوب کې سټډي مه کوه هر څومره چې دی ته کښېناستی شي د هغې پورې څه وکړه سټوډنټس د هغې پورې تړونه بعد چې دی ته دغه سټډي وکړه صحیح ده او بیا خوب درته درلی خوب وکړه او بیا د سبا پورې چې دی څه وکړه سټوډنټس دا ټایم ټیبل بیا جاري ساته کوشش وکړه چې یاره داسې ټایم د نه ضایع نه شي ځکه که فرض کړه ستا نه ورو ورو ټایم ضایع کېږي نو بیا به ته په پریشر کې راځي نو کوشش وکړه چې په دې خبرو باندې عمل وکړئ او د نن کار سبا ته مه پرېږدئ که فرض کړه دا سټډي ستاسو نه دغه شوله نو بیا اګزام نه باندې را روان دی که چاهې د میټرک سټوډنټان دي او که دا اف ایس سی سټوډنټس دي نو او بیا اختر هم راشي سټوډنټس نو په اختر کې هم تقریبا یو 2 ورځې انجوایمنټ ورکړئ څومره تاسو کولی شئ هغه وکړئ او د اختر نه ډایرکټ وره بیا هم چکر مکر له مزه بس پیپر ایگزام ستاسو شي بیا چکرې مکرې وروسته لګوئ نو کوشش وکړئ چې د اختر نه بعد هم دغه 2 ورځې که ډېر زیات میکسیمم 3 ورځې ور ورکړئ سټوډنټس ټیک ده او په هغې کې هم مثال در باندې که په اختر کې د تم داسې ټایم نیم میلاویږي نو بلکل په هغې کې هم تاسو سټډي وکړئ خوشحالي به ورسره هم کېږي او سټډي به ورسره هم کېږي نو ستاسو کامیابي غواړو سټوډنټس الله هم کامیاب کا انشاءالله د دې نه بعد به زه په یو چې پیپر به څنګه اټیم کوئ د پیپر اټیم مطلب څه څه پکې کول دي خاص کر ساینسي مضامین دي یا آرټس والا مضامین دي هغې باندې به انشاءالله زه تاسو ته یو لیکچر درکوم د هغې دپاره ما ته راکړئ اجازت خوشحاله او کامیاب اوسئ د الله په امان